نو حدیث مبارک کې راځي وي څنګه چې رمضان المبارک شروع کېدو نو نبی علیه الصلاۃ والسلام صحابه کرامو ته فرمایل منبر راوړی چې زه درته لږ وعظ او نصیحت وکړم. نو صحابه کرامو منبر راوړو نو چې نبی علیه الصلاۃ والسلام په اوله پوړنۍ باندې د منبر پکې خودنه وی فرمایل وی آمین. نو چې کله په دویمه پوړۍ باندې نبی علیه الصلاۃ والسلام د منبر پکې خودنه بیا او فرمایل آمین. نو چې کله په دریمه پوړۍ باندې نبی علیه الصلاۃ والسلام د منبر پکې خودنه بیا او فرمایل آمین. بیا چې کوم وعظ او نصیحت او هغه نبی علیه الصلاۃ والسلام وکړو د بیان په دوران کې چا تپوس نشو کولی. خو چې کله نبی علیه السلام د وعظ او د نصیحت نه فارغ شو یو صحابي تینه تپوس کوي وای دا الله پاک پیغمبر نن دې داسې وکړو چې چرته دیم داسې مخکې نه دی کړی. د منبر په اوله پوړۍ چې د خپل کې خو د ودی وی آمین چې بیا دې په دویمه پوړۍ خپل کې خو د بیا دې فرمایل آمین چې په دریمه پوړۍ د خپل کې خو د بیا دې فرمایل آمین. د الله پاک پیغمبر دا څه خبره او مخکې خو دې داسې نه دی کړی. نو نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایل وی او ما چې څنګه منبر ته خپل کړه نو جبرئیل علیه السلام راغی او ما ته او فرمایل وی دا الله پاک پیغمبر الله را لېږلی ما او زما حبیب صلی الله علیه وسلم ته به ووایي جبرئیله چې نن به جبرئیل خیره کې او زما محبوب به پې آمین وایي. نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایل جبرئیله ضرور چې د الله حکم دی ضرور به پې آمین وامه. وی چې کله ما په اوله پوړۍ خپل کې خودا نو جبرئیل علیه الصلاۃ والسلام خیره وکړه وی تباه دي شي برباد دي شي هلاک دي شي هغه انسان چې په چا باندې د رمضان المبارک میاشت تیره شي الله د بخښنه نصیب نه کړي. د رمضان المبارک میاشت په تیره شوله داسې میاشت چې الله په هغې کې هر انسان ته مغفرت نصیب کو. داسې میاشت چې په هغې کې د الله رحمتونه د اسمان نه داسې راوریږي لکه په شکال موسم کې چې باران راوریږي. داسې میاشت چې په دې کې هیڅ یو انسان د الله په دربار کې محروم نه پاتې کیږي. بیا یو بدبخت انسان داسې دی چې د رمضان المبارک په میاشت کې په ګناهونو کې مبتلا دی الله ورته بخښنه نصیب نه کړه. نو تباه دي شي برباد دي شي هلاک دي شي هغه انسان چې د رمضان المبارک میاشت په تیره شو الله ورته بخښنه نصیب نه کړي. نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایل آمین. وی چې په دویمه پوړۍ باندې مخ پکې خو ده کنه وی جبرئیل علیه الصلاۃ والسلام فرمایل تباه دي شي برباد دي شي هلاک دي شي هغه انسان چې د چا وړاندې ستا نوم مبارک ذکر شو هغه په تا باندې درود ونه وایي. ټول وایي صلی الله علیه وسلم. په نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې درود ډیر زیات وایي ډیر زیات وایي. ځکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وی چې کله زما نوم ذکر شي او په ما باندې څوک درود ونه وایي دا انسان ما سره بې وفایي کوي. دا انسان بې وفا دی دی ما سره مینه نه کوي. بل حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایل وی بخیل په ټولو کې لوی بخیل هغه دی چې د چا وړاندې زما نوم مبارک ذکر شو په ما درود نه وایي. بخیلانو کې لوی بخیل دا هغه انسان دی چې د چا وړاندې زما نوم مبارک ذکر شو هغه په ما باندې څه نه وایي درود نه وایي. بل روایت کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وی د چا وړاندې چې زما نوم مبارک ذکر شي او د په ما درود ونه وي د جنت لاره پرېښې ده او د جهنم په لاره روان شوی دی. د جنت لاره پرېښې ده د جهنم لاره خپله کړې ده. او بل روایت کې خو ډېره سخته رټنه راغلې الله دې پناه راکړي. نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وی د چا وړاندې چې زما نوم مبارک ذکر شو دی په ما باندې درود نه وي کنه په میدان محشر کې به زما د مخ مبارک دیدار ورته نصیب نشي. زما د مخ مبارک دیدار نه به محروم پاتې شي چې دی په ما باندې درود نه وایي. نو په نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې درود ډیر زیات وایي. درود په ډیر زیات وایي او د درود ویلو ثوابونه هم ډیر دي.
ځکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وای چا چې یو ځل یو واري په ما باندې درود وي الله تبارک وتعالی په اسمان کې په د باندې لزل رحمتونه نازل یعنی ته نبی علیه السلام یو ځل په درود یاد کا الله دې په اسمان کې لزل یادوي لزل یادوي بل روایت کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وای چا چې په ما باندې درود وي الله به د درجه اوچتي کی بل روایت کې راځي الله به ورته د اور د جهنم نه خلاصې ورکي او یو حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وای چا چې په ما باندې یو ځل درود وي یو ځل درود الله تبارک وتعالى به ورله د احد د غر امن ثواب ورکي د احد غر دا ډیر لوی غټ غر دی ښا دته به الله تبارک وتعالى د احد د غر امن برابر ثوابونه ورکي نو په نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې درود زیات وای ځکه نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وای د قیامت په ورځ به د ټول نه زیات نږدې ماته هغه انسان وي د چا چې په ما باندې درود زیات وي د کوم انسان چې په ما درود زیات دی په ما ته دومره زیات نږدې وي او نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وای څوک چې په ما باندې درود وای د دغه انسان لپاره زما شفاعت واجب شو په ما واجب دي چې زما د ځان سره جنت ته بیایم څومره پیدا دي الله نو درود شریف ډیر زیات وای وای څوک چې درود زیات وای کنه الله تبارک وتعالى په د باندې چرته غریبی رانه ولي د مال تنگسیا په د باندې رانشي نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې کله جبرئیل علیہ السلام په دویمه پوړی باندې نبی علیہ السلام فرمایي کله چې ما په دویمه پوړی باندې خپکی خو ده کنه نو جبرئیل علیہ الصلوۃ والسلام راغی وی تباہ دي شي برباد دي شي هلاک دي شي هغه انسان چې د چا وړاندې ستا نوم مبارک ذکر شي هغه پتا باندې څه نه وایي درود نه وایي چې کله به درېمه پوړی ما خپکی خو د منبر جبرئیل علیہ السلام خیره وکړه تباہ دي شي برباد دي شي هلاک دي شي هغه انسان چې د چا سره په ژوند کې مور او پلار دواړه یا یو تن وي او دې د هغې داسې خدمت ونکړي چې د هغې په دعاګانو ځان جنت ته داخل کړي مور او پلار یې دواړه ژوندي دي یا یو تن ژوندی دی او د هغې داسې خدمت ونکړو چې د هغې په خدمت باندې دې ځان جنت ته داخل کړي نو دا انسان دې تباه شي برباد شي هلاک دي شي دا انسان نبی علیه الصلاۃ والسلام وفرمایل آمین د چا چې مور او پلار دواړه ژوندي دي که نه دا د جنت د تلو دپاره لویه ذریعه د سره موجود ده دواړه ژوندي دي یا یو تن ژوندی دی دې دا موقع غنیمت وګڼي چې زما سره د جنت دروازه شته دی په الحال زما سره د جنت دروازه شته دی حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي یو صحابي تینه تپوس کو وی د الله پاک پیغمبر په ما باندې د پلار څه حق دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل وی دا پلار د جنت په دروازو کې بهترین دروازه ده د جنت په دروازو کې غوره دروازه ده وستا خو خد کو دا دروازه په ځان باندې بند ساتي او کولاو ساتي مطلب دا کو پلار د نارضا خو دا دروازه تا ته کولاو د جنت او کو پلار د خپو نو د جنت دروازه پتا باندې بند ده بل روایت کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي رضا الرب فی رضا الوالد وسخط الرب فی سخط الوالد دغه نبی علیہ السلام بالکل کولاو فیصله کړی دا ته وایي چې زمانه رب رضا ده کو خپه ده سړی کله نه کله ځان سره حساب کوي کنه چې یاره زما د الله به ما نه خپی کو ما نه به رضای نو چې کله دا د ځان سره حساب کوو زه درته اسانه طریقه ده ښیمه تا ته په خپله پته ولګي چې زما رب رضا دی کو زما رب زما نه خپه دی مور او پلار ته دې وګوره کو کور کې در نه پلار رضا و نو ووایې زما رب رضا دی کو کور کې در نه پلار خپه و ووایې زما رب خپه دی دا لنډه خبره ده ځکه حدیث مبارک کې راځي رضا الرب فی رضا الوالد وسخط الرب فی سخط الوالد چې د رب رضا د پلار په رضا کې د رب خفګان د پلار په خفګان کې پلار رضا رب رضا پلار خفا رب خفا لنډه فیصله ده بل روایت کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وای د پلار مخ ته کتل
د مور او پلار مخ ته کتل د ثواب په نیت باندې د یو قبول شوي حج هم نه ثواب لري. د یو قبول شوي حج هم نه ثواب لري. ډیر خلک حج وکي خو دا پته لګي چې دا حج قبول شوی دی او قبول شوی نه دی هیڅ پته نه لګي. بلکې نن زمانه کې خو پته نه لګي ځکه چې یا نوم دی یا پیسې حرامي دي یا نور څه یا نور څه. پلار ته مور ته د هغې مخ ته دې وکتل د ثواب په نیت باندې دې ورته وکتل الله تبارک وتعالی فرمایي د قبول شوي حج هم ثواب مې درکو. دا شو چې تا حج کړی ما قبول کړی هم دی. د مور متعلق خو لنډه فیصله د الجنة تحت اقدام الامهات. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وای جنت د مور د قدمونو د لاندې دی. د دې حدیث مطلب دا نه دی چې مور ته قدم اوچت کړه زه لاندې جنت ګورم. مطلب د حدیث مبارک دا دی کو جنت ته تل غواړي د ځان نه به د مور د خپو خاورې جوړې کړي نه هغې نه جنت ته به ځي. ځان به د مور د خپو خاورې حساب کړي. ته د لوی افسر ولې نه یې؟ ته د بار غټ سړی ولې نه یې؟ تا د ټولو دنیا پاسیو کینی ولې نه؟ خو چې د مور مخې له رالی نو ځان به د مور د خپو خاورې حسابوي. خاورې دا نه چې زه خو بار غټ سړی یم ما ته خلک کیني او پاسي. ځان به د مور د خپو خاورې حساب کې هغې نه به جنت ته ځي. یو صحابي راغی اسلحه د ځان نه تاو کړې ده. نبی علیه السلام خبر شوی هم و چې د ده بوډۍ مور ده. نبی علیہ السلام راځي جهاد لږ صحابي دی اسلحه راغستې ده ځان یې تیار کړی دی. نبی علیہ السلام ورته فرمایي لکه مور دی نشته دی؟ ولې نه د الله پاک پیغمبر یو بوډۍ مور خو مشته دی. نبی علیہ السلام ورته وفرمایل لاړ شي د هغې خدمت وکړه د دې جهاد نه زیات ثواب تعالی په هغې کې دی. ما سره جهاد ته مه ځه لاړ شه د مور خدمت وکړه دا د دې جهاد نه زیات ثواب لري زیات ثواب لري. نو چې کله په درېیمه پوړۍ مخ پکې خو ده جبري علیه السلام خیره وکړه تباه دي شي برباد دي شي هلاک دي شي هغه انسان چې د چا مور او پلار دواړه یا یو تن ژوندی وي او دی د هغې په خدمت باندې ځان جنت ته داخل نه کړي دا انسان دی برباد شي هلاک دي شي. نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایل آمین. ورونو د مور او پلار خدمت دا ډېر لوی ثواب لري. اوس یو انسان دی او داسې شوي دي چې مور او پلار ترې نه خفه مړه دي الله دې نه کړي خو ډېر خلک داسې دی چې مور او پلار ترې نه خفه مړه دي. اوس دی دې څه وکړي؟ نو علما لیکي وایي دی دې د هغې دپاره د مغفرت دعاګانې ډېرې زیاتې غواړي. د هغې دپاره د مغفرت دعاګانې غواړي. بس چې مونځ کوي یا الله زما مور او پلار وبخه یا الله زما مور او پلار وبخه د هغې په نوم د صدقې ورکوي او د هغې د دوستانو سره دې تعلق ساتي. د مور او پلار چې کم دوستان او رشتہ دار او د هغې چې د چا سره تعلق و دی د هغې خیال ساتي. دا درې کاره دی وکړي. مور او پلار ترې نه خفه مړه دي. یو دا چې د هغې دپاره دی د مغفرت دعاګانې غواړي. دویم دا چې د هغې په نوم د صدقې ورکوي ثواب د هغې ته بخي. دریم دا چې د هغې کوم خپلوان دي خپل خلک دی د مور او پلار د هغې رشتہ دارو دی د هغې خیال ساتي. نو روایتو کې راځي وایي دی به په پرمنبردارو بچو کې ولیکلی شي. دی به د مور او پلار په تابعدار بچو کې ولیکلی شي. الله دې نه کړي د چا نه مور او پلار خفه مړه وي وفات شوي وي. نو په دې حدیث مبارک کې اوله خبره څه وه؟ اوله دا وه چې تباه دي شي برباد دي شي هلاک دي شي هغه انسان چې په چا باندې د رمضان المبارک میاشت تېره شي الله د ته بخښنه نصیب نه کړي. نبی علیه الصلاة والسلام وفرمیل آمین. ای رونو تاسو نه تپوس کومه خیره څوک کوي؟ جبري علیه السلام. خیره څوک کوي؟ جبري علیه السلام. دا جبري علیه السلام داسې فرشته ده چې په تمامو فرشتو کې دا غوره فرشته ده. په تمامو فرشتو کې بهترین او غوره فرشته چې دا کوم فرشته ده؟ جبريل علیه السلام دی. نو خیره هغه فرشته کوي چې هغه د تمامو فرشتو سردار ده. او امین پې څوک وایي؟ د تمامو پیغمبرانو سردار. خیره د هغه فرشته ده چې هغه د تمامو فرشتو سردار ده او په هغه خیره باندې هغه پیغمبر امین و چې هغه د تمامو پیغمبرانو سردار دی. آیا د دې انسان په هلاکت کې څه شک شته بیا؟ چې د رمضان المبارک میاشت تېره شي او دته بخښنه نصیب نشي آیا دا انسان هلاک شو که هلاک نشو؟ الله تبارک وتعالی دې موږ د دې هلاکت نه وساتي.
ورونو دا ډیره بهترینه موکه ده مونږ سره، ډیره غوره موکه ده مونږ سره. په دې کې د الله تبارک وتعالی نه ځان وکړه په الله تبارک وتعالی باندې ځان وبخه. په دې میاشت کې په الله تبارک وتعالی باندې ځان وبخه.